الرحمن الرحيم. السلام عليكم مرګر امید لرم ټول بخیر خیره سره من واسمون یو وړوکی شانتي پروګرام جوړ کړو. یو مرګر دی هغه بزی آرمی کې دی نو بس چھٹی ختم شوی راشه یو وړوکی پروګرام کوڅې ته برات نه تاسو کاته شي مونږ دلته کې ناسو دلته نه دالی سین یو ده او بم کمی شوی دی دوباره خلک لا پلان نه راغلي لا وختونه نو په دې وجه څوک ډېر نه راغلي دلته کې کارم شروع دی. تاسو کتلی شئ د اراؤنډ دي دلته کې میوزیم ته غټ وال مونټري وال ورته شروع کوي کار پرې روان دی. تاسو کتلی شئ ملګرو مونږ دې پله د خیره سره راغلو. اوبه ډېرې کمې دي ډېرې لږې اوبه دي او دې پله د خیره سره راغلو. مونږ سره اوسئ بلاک انجوای کوي او مخکې بزرې خیره سره زیات خان او سامان والا ټول ورکړی دی لکه چې دې پروګرام دا جوړ کړی و او دا زمونږ مرګری کم بشي ځي ارو دا کتی شي ګټې څنګه ښکلي سیکوینس کې پرتې دي دا اوبو پریشر چې کله راشي که نه نو بیا پرې داسې پرتې ښکلي ښکلي مرګرو مونږ د خپل ډیسټینیشن ته د خیره سره راورسېدو او دا زمونږ ځای دی. دلته کې مونږ چټایي مټایي او کوکینګ موکینګ به کوو. ویډیو به ګورئ کوکینګ به ګورئ چې څنګه کوکینګ به کوم بلاګ انجوای کوي او که بلاګ انجوای کوو ملګرو سره شیر کوي او دا کتی شي دا ویو د نه د خیره سره ګورئ او بس مونږ دلته د خیره سره سوري ته راغلو. دلته سوری دی او هغه لګیاني چټایي مټایي خوړئ ځای سټ کوي را سټ کوي د خیره سره مونږ هر څه سیټ را سیټ کړ او دی ناست اوس بس هر څه صفا کوي را صفا کوي او کټایي به کوي نو مونږ سره اوسه یې لږ بلا مو ځکه چې ډېر ګرمي راله وشوه او بلاګ انجوای کوي. خان کټایي شروع کا ټماټرو زیاد خان لامبي ګرمي ده او دی وایي لامبه مو مالم ویډیو کا روان دی. تاسو کتی شئ اور ملګرو څنګه یې ارګر غړی میل شو ارو تاسو کتی شئ دا خو دې سیمیو دا سین دی او دا بره کتی شئ میوزیم دی. هم په کیسه کې نه سره سره کړي کې واچو او بس په دا چې خپل کلر را پری دی نه دا کلر سره سره کوم چې تاسو ته ته شي او دا به وو دینو چې زه هم اتر باندې ځل دی دا ګورو وای نه بعد بیا دا اوسه چې په دې باندې انشاء الله کې راو سره ټماټر او مرچکی نه سره سره کړي تا واچو او بس په دې باندې سر کړو دینه مګری بي جوړي دي اينه بعد به ورته بیا چل غچو ویډیو انجوای کوي. دا خیره سره کټې شي وګورئ کړې بس ریډي کیدو کې لیک ټیم دی ورته تو کټې شي دا وګورئ کړې دي خیره سره ریډي شو رو روټم د خیره سره وخوړه او اوس په بس خټکی مټکی کټ کړو او آئینه بعد به چای پخو نو مونږ سره اوسئ مرګرو مونږ د خیره سره ایکسپریمنت سټارټ کوو او په دې لای کې به وګورئ صحیح ده دا سلندر د خیره سره کولاو شو او تاسو ګورئ چې څه کیږي او څه نه کیږي نو مونږ سره اوسئ.
ډیرو زمونږ ایکسپریمنٹ ته را سره نه کامیاب شو ډیر کوشش مو کوو بس اون شو موږ د دې ټیل ته مرګري نو هغه نه دې شه راځي او چای به پخو او موږ له خیره سره چای پخو او موسم هم له ګرم دی تل خو سور مو نشته دا ټول دې نه ستې دې خیره او دا مل ټیک دی دا ښه کوالټی ده نو موږ په دې وجه دا به پکې استعمالو خپل رنگ بدلی تاسو ورته ګورئ که چا کوپ په کار نه دی سره بیا راځي تا وکړئ پولې نه او ډېره ښکلې چای ده او سکو به یې ډېر محنت هم وکړو او چای به سکول خیره سره ډرون الوځو تاسو ګورئ دا دی پراتی دي کته دا کتې شي دا دی پراتی دي دا ډرون هم والیځو شکر الحمد للہ زمون پروگرام دے اختتام سورا سیدو او ار فڈیر کلی وشول او سنا سف کے پانی مو او زمون ویڈیو میں انجوائے کڑے چینل سبسکرائب کئی ویڈیو لائک کئی تیرا مننا والسلام